سر کوئیں د گدون یو زوړ او تاریخی کلی دی. سر کوئیں ته دا نم ولی اخلی؟ ویل کیږي چې دلته د بت مت د وخت یو زوړ کوئیں دی چې د کلی په سر واقع دی، نو ځکه ورته سر کوئیں وایي. د دې نه علاوه د دلته د هندوانو او د سکانو د وخت آثار هم موجود دي. ولی د دې ځای خلک ډیر محنت کش او منمه دوست دي. د دې کوئیں په غاړه اوس هم یو قدر جوړ شوی دی چې زنانا ترینه کورونو ته اوبه وړي او دلته کې کپڑے هم وینځي. د سر کوئیں نه چار چاپیره ښکلي غرونه، ځنګلونه او ورسره خوا کې اباسین یعنی د تربیلی جیل هم واقع دی. راځئ چې د دې ځای کلي مشرانو سره خبرې وکړو. خو د سر کوئیں ګل رحمان لالا موږ سره موجود دی، دنه به تپوس کوو. دا راته وایي چې سر کوئیں ته سر کوئیں ولې وایي؟ دا جی دلته پخوا بت پرست خلک پاتې شوی دی. او کندرات تغی وسو نخې نشانې شته، نو دغه د وخت یو کوئیں پاتې شوی دی. خی غر د پاسه دی؟ نه، لږ غر میاس کې دی. خی نو هغه کې منګا هغه نه وسو به استعمالو تاسو؟ او جی د بت پرستو زمانو، د بت مت زمانه، بت مت زمانه. ها انو زګو ته سر کوئیں وایي؟ زګو ته سر کوئیں. انو هغه کې اوسم او بشری او په کې شته، دا الله رحم دی. ها دا راته وایي چې سر کوئیں آبادی سره ده؟ آبادی تقریبا دا بوې چې موږ حساب وکړو، بوې چې ورته واو، نو دا تر 75 کورونه دي. 75 کورونه دي. او زیات خلک څه کار کوي؟ بدا مزدوری کوي. نو مزدوری څه؟ د لارګو مزدوری. ها دا غر نه لرګي راوړي او دلته ټال دی کې خرڅوي. او چې کوم داسې نوجوانان لکان دي، نو هغه په کارخانو کې مزدوري کوي، په موټر سایکل. او نور دلته آثار شته د بت مت؟ آبادی آبادی دیوالونه خوشته دي اوس هم شته. اوس هم شته. او څه چا لټولي بټولي دي سر؟ نه نه، زموږ وخت کې خو چا نه دي لټولي، بند پراته دي. ها وای چې دلته کې بت مت والا. او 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 جری سور ری جمعتونه سور جری پکې دری دی جی. ها جمعتونه پکې دری دی. ها دا منګ کله له خور مخور غون نه دی. ها انو دا وجری ز کدری دی او جمعتونه مز کدری.